بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، دا اللہ رب العزت پا توفیق سرا و دا غب رحم و کرم سرا من دا سورة الفلق بارک باس خبری کری المعوذتان دا دیدوانو باس فزائل بین شیو او من بخبری حتی الوسع مختصر کو زکا چی وقت اغا لگ دے او ملگری اکثر دلرو نراغلی ناغوی با خپل جیتا زان رسی دا سورتونا اللہ رب العزت تا قرآن پا آخر کی روستی دی وجد آگی دا دا آگی دیر حکمتونا بیانی گی یو حکمت پا کی دا بیانی گی چکل انسان دا قرآن کریم والولی یای ازدکی یای یاد کی نو دا قسم قسم دشمنان جوڑ شی پا پیریانو کی هم او پا انسانانو کی هم چاگه شیطانان تی نو کوشش کئی دا دا بندولو کوشش کئی چیر دا دعوت ودریگی دے دا قرآن بیان نکی دے ازدن نکی پس طریقه دا دین علول غواری نو دا دو سورتو نوائی چی اللہ رب العزت تا دا هر شر نساتی و حفاظت تی کئی دا دو سورتو نو آغا دی دا زمان دا خلق دیر منگ پسی رازی او تپوسون کئی او معلومات کئی دا غب بارکی دا چی دا سختی دیری دی مصیبتون دیر دی منگ بزان سنگ ساتو دا جادونا او دا بد نظرنا او دا پلانیشینا او دا آغشینا او دیشینا کور دا غیر دا پارا خط طریقا غا پاگ طریقو کی او دا دا چی دا دری سورتونا سورت الاخلاص الفلق الناس دا ویو پزان بانی چوفکے دا دا طولنا بہترین دم ام دے دم دکا چی دم خو شریعت کشتی خو چی کل آغا آغا دم دا شریعت پا حدودو کی او پا آدابو کی دن نئی کل چی آغا دم کی غیر شرعی کارون شروع شی چی نن سبا اکثر دقی کی گی نبی آغا دم ناروا دے دی بازو منگ تا دا دم دا قصر دیر اگرانا کڑی دا منگ یرولیو چی دم ویلی چی بس دا عوام غریبانان خصوصا اسی ویلی چی دم بگور سب علائی نا دم ستا وی دم دیتا وی چی تر اللہ کتاب پزان بانی وی پا دی نیت چی اللہ تعالی شفا در کی دا قرآن دا چی منگ سر دے او دا چی منگ ووی دا روال پزان بانی وی خصوصا دا سورتونا خصوصا دا سورتونا سورت الاخلاص سورت الفلق سورت الناس او بیا دی که دا دو سورتونا پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی چی کل جادو شو او لبید ابن عصم الیهودی جادو کرو خبیس نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دا سورتون پا زن بانی زکر ما تا اس تا وقتی ہوئی چی دی که اختلاف تی چی دا مکی دی که مدنی دی نو بازوی دا مدنی دی وی دا پا دا غٹیم نازل شیوی دی او یو حدیث کی دی سر ازی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با زن وقت پا وقت دمو را دمو دا دا مؤمن طریقه دا زن دمی را دمی زکر چیز پتا نلگی شرون او آفتون دی نو چی اللہ تی وساتی وی چی کل دا دو سورتون اللہ نازل کرو کنا دا خیرنی دوا نو وی طول دمون پریخو دو او دقا دو سورتون بیوی بس صرف داگه دو سورتون نو دا دیر قیمتی سورتون ای پا زان بانیم وایا پا دیخپلو بچو باندیم وایا اللہ با دی دا هر شر نا او دا هر مصیبت نا با دی اللہ ساتی نن سبا چی دا شرون دیر شیوی دی کنا او دا جادو و کود و منتری و بد نظرون دا چی دیر شیوی داگه یو و جاگه دادا زمان لری کیده دا اللہ دا دین نا او پا غل لری کیدو کی بیا دادا چی دا سهر ماخام اذکار منگ نوائیو دا منزن بعد چی کم اسکار دی منگ دا اگه احتمام نکو خدا سهر ما خام اسکارو که تاستما وقتی ہوئی دا سورتو نشتی دا منزن بعد چی کم اسکار دی پایی که دا سورتو نشتی آگه منگ نوائی بیا گرزو تا پوز کو چی دا بگور سی چل شوی او دا بگور سی چل شوی چل دا شوی دی چی تا اگه ذکر اگه ورد نوی چی دا اگه سرب اللہ رب رزد تا دا هر شر نو ساتی نو کمی من کن اللہ رب العزت پا دی دا ہر شر نساتی مقصد دا صورت بین شیو چی اللہ رب العزت منگو ساتی دا ظاہری شرونونا او دا دیر روان صورت مقصد و سردہ دے چی اللہ منگو ساتی دا باطینی شرونونا نو دا دو صورتونے چی کلتا ہوئے کنا اللہ تا دا ظاہری شر نمو ساتلی او اللہ تا دا باطینی شر نهم و ساتلی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
توایا پنا غوالم پرب د سبا سرا توایا قل نبیا دا سوال دے چھ قل اوایا اعوذ برب الفلق نو بکار دے چھ خبر دیز نہ شروع شو اعوذ برب الفلق نو دے وسر تو دے پک ولو وچ توایا دک سوال د بعض صحابہ کرام نہ شیو چھ دی تہ بکی بس ضرورت چھ قل وایو کو اعوذ نہ شروع ک کنا دا قل خو اللہ پیغمبر تو چھ تری سوایا نو جواب دا گئی دا دے اگر دی جواب ور کو گورا وی اللہ چھ پیغمبر تہ سنگ ویلو اغا قشان منگ تووی او سنگ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تویلو اغا قشان منگ تاوست تویلی تھی بس اللہ ویلو قل اعوذ برب الفلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلو قل اعوذ برب الفلق منگ یا بوا لوی فائدہ پا اول سر کی اغا دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشان شخصیت محتاج دے دیتا چی اللہ وساتی دا ہر شر و مصیبتنا نظمہ استا بارکن بیسا خیال تھی تا چرتا ایسی اللہ تا پریاد کرے چی اللہ ما وساتا دا شرون کنا صرف چی کل مصیبت رایشی بیا با گرزی را گرزی چی زما پشان دیندار سن خراب شو دمانگ دزان نگر تو میدون دیگن چی یعنی زو پا ما مصیبت را گئی پا ما آفت را گئی تا خودنا سوالو که تا چرت یو رز اللہ تا پریاد کرده دی جڑلی دی چی اللہ ما دا شرون و مصیبتون رو نوساتا دا پیغمبر دی او اگا اللہ تا یا اللہ پناغ و عالم پتا سرا دا پناغ پا بارک خبر شیو دا تفسیر پا اولنی درس کے استعادہ چکل منگ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تفسیر کو التا منگ ذکر کرو نو پناہ غوالم پا رب دا سبا پوری یا پا رب دا سبا سا الفلق دیکھ اصل کے معنی دا شلیدو پرتا دا فلق دا پا ربی کشلولو تاوی نو ولی سبا دلتاوی دا مشہور تفسیر دے چکل دا شپا وشلولی شکن نو دا غین ورز روزی رنا نو ذکوی پا رب دا سبا دیکھ نورم تفسیرو نشتی دویم تفسیر پا دیکھ دا دے وی پا رب دا مخلوقات سرا الفلق معنی رب دا مخلوقات سنگ مخلوقات لک وی مخلوقات دیسی چی دلتا معنی دا دا دیکھ معنی دا شلولو پرتا دا نو چی دی تیاری تاو گوری اللہ کل دا ورز اللہ چی کل تیارا وشلی نو ورز تیرا وزی دا غرونو نا زمکا وشلی دا غین اوبر وزی زمکا وشلی دا غین فصل لوزی دا مور دا خیٹی نا بچے روزی او دیسی پسی بیازا نو دا سمر مخلوقات چی ستا مخیل رازی دا پا دی کدن نرابی نو تا دیسی مویلشی قل اعوذ برب الفلق تا او آیا پناغ وارم پا رب دا مخلوقات سرا خواہ دی کیا فائدہ بلا برب الفلق پا رب پا آغا رب سرا چی آغا دا سبا رب دے شپیش لولی دا سہری تی راویس تے دے زمان استاد پارا پاکی دا فائدہ دا گورا کم رب چی دا تیاری وشلے و دیدین سار رو باسی کنا آغا رب زمان استاد ہر مسئلہ حل کولیش بلا مسئلہ گورا شر توری شر سی توری شر رنگ توری نا بد شے دے اثر بدی بس او دا خوازی دا چی دے بد شیتا و بد اثر تا خلق دیسی گوری چی دے تور شے دے خلقوی تور بلا دا دا شرون چی دی دا تور دی تور دا دی ختمول دا رنا دا نو رب دا سبا یاد کو کم رب چی دا شپی دا تیاری ختمی که و سحر راولی آغا رب دا شرون و ختمولو بان قادر دا تیاری بختمی که و سبا براش من شر ما خلقو دا شر دا آغا سن چی پیدا کرده دا آغا پا دی که طول دن نرالی هر قسم شر پا دی که دن نرالی هر قسم شر اگورا ده شر نسبت اللہ تا نکی خدایات که چی خیر او شر چی دی دنیا کی دی طول اللہ را طرف نیتی نو بیا سنگا نسبت بیا اللہ تا نکی گورا ده شر پا نسبت دی مخلوقی او ده مفعولات چی کم ده اللہ پا غی کی شری نور دا اللہ رب العزت کارونا اگا محض خیر دے کی دیشی دیو انسان دا پارا اگا سی اگا شری دی انسان دا پارا با تبار دا انسان دا مفعول کم کی چرا کار کی گی خو نور دا اللہ رب العزت پا کار کسی دے خیر و خیر لیکن سڑے دے اللہ پی مرگ راوستو خیر دے که شر دے انسان دا پارا شر دے خو
ودي مركره ده خير جنت تلا يا الله رب العزت په دبن یو حادثه را وستا د دین غټه چاغي سره د دیش د شرم د ذلت د دین ته نقصان رسیدو لګین مخ کې دی مر شو خیر نشو او دیسه بشي بیا زه ومن شر غاسق اذا وقب او د شر د تیری والنا هر کله چې تیرا هر کله چې تیری رو وړي یا او د شر د تیرینا کله چې را خورشي اصل کې غاسق چې د سپومی تم وي او د سپومی را ښکار کېده د دلیل د شپې سپومی دلیل د سره د شپې نه خه د شپې ده کنه نو دلته مراد شپه ده کله چې او غاسق تکي توري تیری ته وي کله چې د تکي توري تیری خوري شي د دې د شر نه یا الله وي ما وسات وجه دا ده چې د اکثر شریان چې دی کنه که هغه پیریان دي او که انسانان دي هغوی کله روزي هغوی د شپې روزي د خباستون اکثر چې د شپې کې نو ځکه د شپې تذکره خاص وکړه ومن شر النفاثات في العقد او د شر د پوکو کونکو نه په غوټو کې النفاثات بازوی د شر د پوکو کونکو زنانو نه او که دلته مونږ زنانه ونه وایو هغه تفسیر به ډېر ښه ولي النفاثات دې کې ضمیر نفسونو ته راجع دی او هغه ارواحو ته چې هغه پلیت ارواح دي یعنی هغه پلیت روحونه چې پوکي کوي په غوټو کې په غوټو کې نو په دې کې دننه سړی م رالو او په دې کې دننه زنانه م رالي ټول پکې دننه رالو او که داسې ووایو چې نه دینه مراد زنانه دي نو هم خبره واضحه ده ځکه چې اکثر دا جادو او کوډې منترې دا په زنانو کې ډېرې وجه دا ده چې دوی کورونو کې فارغ ناست دي که نه ډېر کاري نه وي نو چې کاري نه وي دوی په دې جافو کې لګیاي نو دلته پناه غوښتی شو له دغه شر نه دا ډېر خطرناک شر دی الله دې موږ د جادوګرانو د شر نه وساتي او ځکه ګوره حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سزا یا صحابه کرامو نه چې کوم آثار نقلی بای کې سزا ضربه بالسيف راغلی چې د وخت حاکم او باچا هغه به تي سر وي د دې دومره دې ضرری دی او دومره د لوی شر دی کورونه تباه کوي عقیدې خرابوي بدنونه خرابوي اگر که د هر څه د الله په اذن سره کی خو دې په کې سبب شي سورت البقره کې تفصیل تیر شوی دی او دا دلیل د څه دی چې جادو اثر کوي بارک الله فيك دا دلیل لري چې جادو اثر کوي ځکه که اثر نه کوي نو به مونږ ولې یریږو چې اولی الله مونږ ته وایي چې ته داسې ووایه چې یا الله ما وساته د دغه پوکو نه چې د زنانې په دې غوټو کې کوي بیا ولې وایي داسې ښه دا غوټې د صحیح دا ګوره د دې جادوګرانو هم دا طریقه ده او دا د پیریانو هم طریقه ده که خیال م کړی د جادوګرانو هم غوټې جوړوي او په هغې باندې څه شی چفکۍ خباست او دا غوټې ورسره جوړوي شیطان هم دا چل کوي حدیث کې راځي چې کله تاسو کې یو سړی اوده شي نو دا شیطان د هغه دې سټ سره درې غوټې ورکي او دقه خبره کوي چې علیک لیل طویل ډېره اوږده شپه ده ډېره اوږده شپه ده دقه خبره درته کوي اوده شه اوده شه نو چې کله دی راپاسي یو غوټه هغه کولاو شي چې کله دی اوده شو کې دویمه غوټه کولاو شي چې منځله لاړ شي دریمه غوټه هم کولاو شي نو دا غوټې جوړول او په دې کې پوکي کول دا دغه ان شیطانانو هم کار دی کوم چې انسانان دي او دا د هغه شیطانانو هم کار دی چې هغوی په څه کې دي هغوی په پیریانو کې دي ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کوونکي نه کله چې حسد ښکاره کي حسد دا داسې خطرناکه بیماری ده چې په روایت کې داسې راغلي اگر که سندن داسې مضبوط نه دی چې دا د نیکیانې داسې ختموي نیکیانې داسې ختموي لکه څنګه چې اور دا لرګي ختموي نو دلته هغه شر هم ذکر شو خو دا وایي چې اذا حسد کله چې حسد راښکاره کړي ځکه چې تر څو یې راښکاره کړی نه وي که نه ګوره کله داسې لکه یو سړی په زړه کې دا رالو چې د دې پلانې سره ولې دا پلانې نعمت دی یو خیال یې زړه ته راغی بیا خبره ختمه شوه
دي کې نقصان نشتی کئی دتا لگ دے کل دے پا دے خبر پسی لگیا شی ور پسی شی ولی اللہ پلانی لدا نعمت ور کڑے حسد کینا بغض روزانه سوچونه د شپې سوچونه او سوچونه سوچونه اوس به دی د دې نه بعد کوشش کوي چې دې سړي ته نقصان ورسوي په ده حمله وکړي د ده دپاره یو کنده وکني دا نقصاني حسد دی ځکه چې راښکاره شو او حسد ډېره خطرناکه بیماری ده خو د افسوس خبره دا ده چې په پښتنو کې حسد ډېر زیات دی په نسبت د نورو قومونو او تعجب به الو کې چې کله دا حسد ته د دوو وروڼو د یو بل سره وینې چې هغه د یو مور او پلار نه پیدا شي او تعجب به الو کې چې کله ته دا د تره حسد د رویرونو سره او د رویرونو حسد د تره سره وینې بلکې د پلار او د زوی یعنی داسې زامن شتي چې هغوی په دې خفه دي چې ولې الله زما د پلار لره پلانې نعمت ورکړی او پلار په دې بچی خپه ده ته ګورې زه حقیقت وایم ما زما خو ته کسان نه غري چې هغه په دې نه دي خوشحال حسد علما وی حسد دی الله هلاک کی سه انصاف والا دی الله دې تباه کی سه انصاف والا دی شروع د دقه کس نه وکړه دا چا چې کوه ولي هغه تباه کو بیا دا بل تباه کړی نو عدل کړی ده سم عدل کړی اولنی نقصان حاسد چا لورکی ځان لورکی او ګور نقصانات ته په تقدیر باندې نرضا کیدل ځکه چې هغه تقدیر دی کنه الله تعالی یو شی درکړی دی اغله نه دی ورکړی اغله ورکړی تعالی نه درکړی ته به نه راځي حسد خو دې دراسه کیږي کنه نو اول خو ته اعتراض وکړه بس په تقدیر ته به راځي نه په تقدیر راځي نه بل بدګومانی په الله باندې په الله باندې بدګماني چېرې دی خو د دې لایق نه و الله ولولي دا ورکړه نو ته الله نه ښه پوهېږي دا خو ته په الله باندې بدګماني کې یا دا چې زه لایق وم په کار ده و چې الله مال راکړی و دلی نه یې ورکړی ته ورې د الله نه ښه پوهېږي ته خو په الله بدګماني کې څه چې الله کړي دي د عقیده ساته چې دې کې خیر دی درېیم نقصان د دې سره سړی بد اخلاقه شي بد اخلاقه څنګه لکه دوه کسان میلاو شو ما لیدلی په خپلو سترګو او تاسو هم لیدلی دوه کسان میلاو شو دا یو د دې بل سره حسد کوي حسد او دا بل زړه صفا دی خو د ده سره نه لګېږي چې د سره نعمتونه دي عزت دی یو شی بل شی د ده له ده سره نه لګي د دې نعمتونو د لاسه نو د دې د لاسه ورسره بد اخلاقي کوي هسې غواړي هغه خلک وایي که نه وایي د پلاني د ډډې هسې خارښتېږي وایي د دو سر اسی په زړه کې پرته ده خپل څه پلاری دل وجلې نه روري دل وجلې نه کنزلی دې کړی نه ولی وې دل ولی الله دا پلانې نعمت ورکړي د دې دل سره دې بد اخلاق شي بلا د دې دل سره دې خپل ژوند لند تنګ شي لکه د شپې کټ کې پروت ته خخ کوله کټ ته یې سی لګې دل مزیدار او دا وړي وړي دا پلانې سره چې دا شپک کمرې کور دی کنه چې دا به د غلا کړي که دا د څنګه آخر د سره خو هغه پلانې داسې ژور خوب کې ورننوتی دی ښه خڼاري کې ښه مزې ښه راپاسېدو سهار مونځ اودسې وکړو ناشتې وکړه دې غریب خوب هم ونه کړو په دې کې موزن ځان وکړو راپاسېدو بس مانځه لاړ او دا سرې سترګې نیولې وي د هغې نه بعد بیا کار لاړ په سر بوج او بیا د شپې راغی دا کیسه ده هغه لهسې نقصان ورکړو اولنی نقصان یې د ځان نه شروع کړو نو د حسد نه ځان لری ساتي موږ زه په دې درس کې دا خبر وکړ کنه دوره کې چې کله هم ویني چې الله چا باندې رحم کړی دی نو کته غواړي ته د وای الله مالم راک او دا د يهودو صفاتو یاد دي ته کنه دي زه په زه موږ وی موږ دا خبره کړو چې حسد میراث ته يهودو دی ام يحسدون الناس على ما اتاهم الله من فضل دوی حسد کوي د خلکو سره په دې چې الله ولې د خپل فضل نه د خپل مهرباني نه ورکړي ته چا سره ګوره حسد ونه کی چې الله په چا مهرباني کړي او د الله خزاني ګورې تنګې نه دي چې دقه سړي نه به علي او تعالی به درکوي ته دې ځان له وغواړه ویا الله مالم راک خو بعض حسدګر ما داسې لیدلي داسې بدترین او شریان وایي زما هم نه دی په کار خو چې الله یې د ده نه والي
اوس دته ګوره دې کومه مرتبه کې دی. یو سړی خو لا بیا هم ځان لغواړي. یو سړی وایي زما هم نه دی په کار، زه دې هم په بد حال یم، خو چې دی هم په بد حال یي الله دې موږ داسې حال نه وساتي. دلته یو خبره سیب ذکر کوو، هغه ده چې کله دا ویلی شو من شر ما خلق، یعنی یا الله ما وساته د شر د هر هغه چا نه چې تا پیدا کړي دي. نو په دې کې دننه د شپې شرونه هم رالو، په دې کې دننه د جادوګرو شر هم راغی، په دې کې د حسدګرو هم راغی که نه رانغی. نو بیا څه ضرورت دی چې دا درې جدا ذکر کول؟ خو من شر ما خلق کار سره الو کنه دننه. نو جواب د هغې دا دی چې دا درې شرونه ډېر خطرناک دي. یوه دا درې شرونه په دې ظاهري شرونو کې پټ دي، د دې داسې اندازه زر نه لګي، پته یې نه لګي. نو ځکه دا خاص ذکر شو چې سړي ورته توجه وي. نور من شر ما خلق کې خو دننه ټول لالو که الله دې موږ د هر شر نه وساتي. سورة الناس دا مکی سورة تشپک آیات تی او ابتدائی خبریم اقا دی کمی جر سورة الفلق پاورکی شئی. بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس توایا پناگوارم پر عبد انسانانو سرام. ورا سورة الفلق کی چې کوم شر ذکر شو هغه ظاهري شرونه و، دلته اوس باطني شر ذکر کوي. دلته کوم شر ذکر کی؟ باطني پټ، دا ډېر خطرناک شر دی. ها بله خبره، هلته چې کوم شرونه ذکر شو هغه اکثر دنیوي نقصانات ورکوي، دلته چې کوم شر ذکر کیږي دا اکثر سړي له دینی نقصان ورکوي، بلکې ورکوي سړي له دینی نقصان. نو دینی نقصان د دنیوي نقصان نه ډیر خطرناک دی، ځکه به دلته د الله اوس درې صفات ذکر کیږي. هلته صرف یو ویلی شو د الله یو نوم او صفت، قل اعوذ برب الناس، رب د انسان، برب الفلق، رب د سبا، بس. او بیا شرونه ډیر ذکر کړي. دلته د الله رب العزت شان بیانیږي په درېو طریقو سره، او شر یو دی. دلیل لے چې دا شر څه دی؟ خطرناک دی، ځکه چې پټ دی، پټ دی. بله دا چې الله دې مرسته نه کړي که نه، نو ته په دې شر نشي غالبه کېدی. دا ډېر خطرناک دی، پرېږدي دې نن کښته دی د پورې. هلته الله سره یې لوزونه کړي دي چې زه به خامخا ستا بندگان ګمراه کوم، او هغه د ابلیس دی. نو دا نور شرونه خو بیا هم څه ټیم دپاره بیا خوا دې خوا کې. او شپه ده، د شپې شرونه دي. ورځ خو را روانه ده که نه؟ ورځ راله. جادوګر دی شر به په څه طریقه بند کړی شي، حسدګر دی. خو ابلیس خو قسم خوړلی چې لاقعدن لهم صراطک المستقیم، چې یا الله خامخا به زه دوی ته په نیغه لاره کې کینم. د کوم وخته پورې؟ الی یوم یبعثون، د بیا راپاسېدو پورې. نو ډېر خطرناک دشمن دی، زما ډېر خطرناک. ها پناه غواړم په رب د انسانانو سره. رب تعریف مخکې تیر شوی دی، کله چې مونږ د سورة الفاتحة تفسیر کو الحمد لله رب العالمين. نو رب مالک تم وی، سید تم وی، سردار تم وی، او تربیت کوونکی تم وی. نو الله رب العزت پالونکی د ټولو انسانانو دی، د خلکو دی. ملک الناس، بچا د انسانانو دی. اله الناس، حقدار د بندګۍ د انسانانو دی. یا معبود د انسانانو سره، زه پناه غواړم په رب د انسانانو سره، په بادشاه د انسانانو سره، په معبود د انسانانو سره. ګوره رب دی پالونکی دی، نو مالک دی، او چې پالونکی دی او مالک دی، نو بیا هم د قیو معبود دی، ځکه دا په دې ترتیب راوړي دي. رب ملک اله، رب دی جو ملک دی، او چې رب او ملک دی نو څه دی؟ اله دی، لایق د بندګۍ بیا هغه دی. نو چې ټول عالم پالي، نو بیا څه ضرورت دی چې ما و تا په مخلوقاتو پسې ځو او هغوی ته سجدې لګو او هغوی ته چغې وو او هغه څوک پرېږدو چې دقه مخلوق پالي؟ دا ته چې ورته پروت یې، دا به د کوم ځای عقل وي؟ او دا څومره کم عقل سړی دی چې رب د مخلوقاتو، رب د عالم پالون کې د ټول عالم یې پرېښودی دی،
په یو پسې او په بل پسې منډې وهي. ها من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسې اچوونکي نه چې پټېدونکی دی. فائدې ډېرې دي او خبرې ډېرې دي، خو دلته وخت مختصر دی. زه د وخت لحاظ پکې ډېر کوم، دین چې د ملګري په ټیم بیا ورسي بیا پکې ملاقاتونه مي او دعا مي. نو بوزه کې چې ما کوم درسونه کړي دي او د آخرني صورتونه پکې ما ترجمه او تفسیر کړی، هغه به واورئ بیا که علم زیاتوي. هلته موږ ښه په ارام ځای کې چې بوزه کې درس تفصیلي، هلته تفصیل ډېر شوی دی. یا الله ومې ساته، ای الله چې ته رب د مخلوقات وي، ته بادشاه د انسانانو وي، ته معبود د انسانانو وي، ما وساته د شر د هغه چا نه چې وسوسې اچوونکی دی بیا پټېدونکی هم دی. دو صفات دي دا د شیطان دي، یو خو وسوسې اچوي، دویم پټېدونکی دی. اوس یو سړی دا ووایي چې دا څه مطلب شو دی وسوسه چې پټېږي؟ الوسواس نه خو دا ښکاري چې دی ښه، یعنی ښه بیدار دی، هر ټیم وسوسې ور اچوي. نو بیا دې څه مطلب شو پټېدونکی دی؟ جواب د هغې دا دی، ګوره الوسواس الخناس دا دواړه صفات دي. دی وسوسه مچوي، دی پټېږم، دی دومره کمقل نه دی. ګوره دی ځي ته ګوري، دی موقع ته ګوري. نو کله دی مناسب ګڼي چې پټ شي او کله مناسب ګڼي چې وسوسه در واچوي. ځکه خو الله ګوره قرآن کې وایي که نه فاتخذوه عدوا، دا شیطان دشمن وګڼئ، وی ګڼئ، وی نیسئ، یعنی خبره صرف په خوله مه کوئ. دا ډېر خطرناک دشمن دی او ډېر هوښیار دی او موقع ته ګوري. داسې دې نه ګډوډ کړي. ستا څه خیال دی چې شیطان به راشي او تاته به چیغه وي پلانیا کفر وکه، کفر پلانیا شرک وکه، ستا که دا خیال وي نو ته بیا په بله دنیا کې پروت یې. په تا پسې داسې ځینه راځي که نه، او د داسې طرف نه به دې راګیر کړي چې ته به حیران پاتې شي. ځکه دې پټېږي هم، دې راښکاره کېږي هم. چې کله موقع دې مناسب وګڼي راشي تاته وسوسه در واچوي، چې کله موقع مناسب نه ګڼي بیا دې نه پټېږي هم. دا شان دې کې دا خبره هم پرته ده چې دې تختي کله چې د الله ذکر وکړی شي. لکه حدیث کې راځي که نه، چې کله اذان وکړی شي دې تختي، الله یاد کړی شي دې تختي. نو ګوره د شیطان نه د بچ کېدو لار څه شوه؟ د الله ذکر. او د الله ذکر څه ته وایي؟ صرف په ژبه الله یادول نه، د کاغه هر قسمه ذکر دی. یو د ژبې ذکر دی، یو هر قسمه عبادت چې کوې ته دا د الله ذکر دی. څومره چې ته دینداري کوې که نه، شیطان به درنه لرې. او دا خو مونږ دې قرآن کې څو څو ځایونو کې وایي چې شیطان په خپله الله ته ویلو، ابلیس ګوره وایي زه به ستا بندگان گمراه کوم الا عبادک المخلصین. خو ستا هغه بندگان چې تا چان کړي دي دینداری دپاره، هغوی ته زه څه نه شم ویلی. ولی ځکه چې هغوی د الله په ذکر کې هر وخت ورننوتې دي. نو چې کله ته د الله په ذکر کې لګیا یې په ژبه او دغه شان عباداتو کې په زړه کې لګیا یې، شیطان تا نه لرې دی. ځکه چې دی الخناس دی. له دې یو دا خبر راووته چې زموږ دشمن ډېر بوزدیله دی. څه نښه ده چې بوزدیله دی؟ پټېږي. خو دا راته ووایم کمقل نه دی. داسې نه چې ته دا ووایه چې زه بوزدیله دی مزی دي. بوزدیله دی خو کمقل نه دی. ګورې موقع ته ګوري. او دی چې را پټ شو که نه، خناس کې یو بله معنی پرته ده. دا همیشه پټېدونکي ته نه وایي. دی پټېږي، لږ صبر وکړئ او بله حمله به دباندې کوي. یا الله د کوم وخته پورې به دا زموږ او د ده سره د ده په منځ کې دا پلواني او دا پرزول رواني دا د مرګه پورې ده. بلکې حدیث کې راځي که نه چې ابلیس د ټولو نه لوی زور اخیری چې کومه ضربه تاله درکوي که نه، هغه سټ چې بالکل د تنې نه جدا کوي، هغه به د زنکدن په وخت کې دغه ټیم کې دی سخت کوشش کوي چې د په ژبه کلمه را نه شي، دی په الله باندې ښه ګومان ونه کړي چې دی داسې څه کفریه ټکې ووایي، دی سره د بدګمانۍ خبر وکړي. دا شیطان دغه ټیم کې غواړي ورته پته ده، ځکه پته ده چې دی اوس په آخرت کې قدم ایږدي، نو چې دا قدم د تباهي سره کیږي. نو خپل دشمن هغه ته
کم کلمگن ډیر بیدار دی ډیر خيار دی خو الحمد لله ان عبادي ليس لك عليهم سلطان الله وی زما په بندگانو ست زور نرسی الله ګورې دی شیطان له زور نه دی ور کړی خیال دې کنه موږ خبر هم کړو ها موږ یې کنه چاته زنجیر چولې سحر منزل سړی نه راتو دی چې موږ ورلو خپې ولې دی کټه تړلې ها دې نه دی چیرته ها دی الله محدود کړی دی وسوسو پوری بس اوس که چل چرته الله دله طاقت ورکړی وی د پړو او د زنجیرونو نو اسې هم د دې بازو دا حال دی چې لا بیا به ګورې څه حال خو چې موږ ټلیفون کولی وو چې هغې ته یې پړی چې ولیدي بیا خو به خبره بالکل ختمه وه دا الله رحم کړی چې دله زور نه دی ورکړی خبره صرف هغه وسوسې پورې چې په وسوسو یې زموږ دومره تباهي وکړی نو چې دغه بل زور وسړی چې بیا به ګورې څه کوه نو ډېر خطرناک دشمن دی اخیار اوسئ اخیار یو طریقه ده ده درته موقع مناسبت وی یو طریقه داره چې په عباداتو سړی دوکه کوي او دا مناسب دا وخې ولې مناسب دی الحمدلله موږ روجې تقریبا ختمې کړې تفسیر دوره موږ ختمه کړه په دې دې اوس دوکه نه کړي چې بس هغه څه چې وخت ورته وکړو بس ته بزرګه او بس ته ای مفتیه او بس ته ای مفسر د قرآن نور لګه دمو کا لګ دې ګناونو ته واپس شه د منځونه نور پرېږده نه نه مته اوس ته ډېر هوښیار دی ګوره په کوم طرف دله راځي بس دی نو دوه میاشتې تا قرآن دی بس لږ ستا د دې بدن په تا حق نه دی مونځ او مونځ مونځ او مونځ دا بدن دا د خپو د دردونه او دا په دې طرف به دله راشي رو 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 د دې عبادتونه به دې واړي یو دا خبره د روجې په اختتام کې ذهن ته راځي نو چې ګورې دا اول نه درته ما بیان کړه ګورې ها او که بیا هم تاسو د هغه په چال کې رالی نو دا به ستاسو ډېره لویه بدبختي ځکه چې ما درته هغه خبره هم بیان کړه چې دا خبره روجې په آخره کې یا د اکثرو عباداتو په آخره کې ذهن ته د دې شیطان د وسوسو د لاسه راځي الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسې اچي په سینو د انسانانو کې وسوسې اچي ګوره الوسواس وي بیا وي الذي يوسوس ښه چې وسوسې اچوونکی دی خو صحیح شو موږ پوه شو بیا الله وایي نه وي هغه وسوسې اچي اشاره دې طرف ته کوي چې دی د دې وسوسو اچولو نه غلی کېږي نه ما ته څه وي که نه دا د کوم وخته پورې به دا به د مرګه پورې دمه کېږي نه نو موتا بم دم کیونا لکه دی دی لگیا دی موتا دا اللہ نا لری کئی موتا با لگیایو چی زان اللہ تا نجدی کو او چی دی دا پوزا دا پوزا پا دی زمک را کاگی پا دی خورو کی ککڑا کی چی اللہ دا سنگستا بندگان دی پا دوی خود سر زمان وست نرسی زو تا یو سوی مو دوی کئی بایی بلس بلا دا وسوسی زرطا چی که سینی تا چی زړه اچي خو ګوره ته چې دې زړه ته ورننوځي نو په سینه به ورځي دا قالب دی کنه نو سینه یو صندوق دی دننه پکې څه پروت دی باچا د بدن ښه بیا ګوره زړه سره کار دی د بل څه سره نه دی موږ فایده ذکر کړې مو چې ګوره دا وحي چې راله على قلبک ها په څه راغلې وه په زړه په باچا راغلې وه د ابلیس هم ګوره د باچا سره کار دی ها د دې لاسونو سره کار نشتی نه د دې خپو سره نه د دې سر سره ځکه چې دا باچای د لکله ګډ وډ کو کنه د باقی بدن و سره بخپل ګډ وډ کی نو د دې سره ډیر حفاظت کوه او د دعا ډیر وایا یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك چې دا باچا ګډ وډ نشي او یو حدیث کې راځي کنه چې دا اندامونه دی دی زړه ته مینه ته وزاری کوي و انما نحن بك من ګورې ستا د لاسه یو ګورې چې ته څه کې معنا که ته په غلط طرف ته شوې نو ګورې موږ هم تبا یو او که ته نیغه لار باندې شوې موږ هم بچ یو ښه چې دا زړه ګډوډ شو بدن ګډوډ شو بدن لاړ جهنم ته اندامونه د چا د لاسه ګډوډ شو زړه د لاسه
نو د زړه احتیاط ډیر که او یو سړی نښتې دی په څه پورې په لاسونو پورې په خپو پورې په سترګو پورې موږ ورته وایو ته دغه دننه ټوټه چې کومه په دې سینه کې پرته ده د دې غم وکړه دا لاسونه دا سترګې دا غوږونه د هر څه برابر شي ذکر د کار هلته دی من الجنة والناس د پیریانو او د انسانانو نه اوس دلته بله مسله پکې راووت هغه ده چې دا زمونږ د دشمن یوازې په پیریانو کې نه دی دا په انسانانو کې هم دی فایده دلته دا شو چې تدبر پکې وکړي چې اے انسانه بیدار اوسه په تا ګوره حمله د هر طرف نه کیدی شي دا خو مونږ بیان کړه خو د یو خاص قسم دشمن د طرف نه کیږي د دشمنو ستا اقسام دي نو ډیر هوښیار اوسه اوس پورې خبره سر د دغه روانه د شیطان چې هغه پیریانو کې دی اوس خبره انسانانو ته م واورېده دا دوه دشمنان ستا دي او زما دي دوی مونږ نه پرېږدي ګورې ته چې کله دینداري کې یوازې هغه شیطان خو ستا زړه ته دغه نه راچي که نه وسوسې چې مه کوه زه خیر دی ځواني ده زه خیر دی لا وخت شتي د انسانانو کې چې د پورې کمن خطیره زمړه راځه ځان لري په دې وخت کې داسې مولا جوړ کړی دی ته دې ګیرې ته دې وګوره او ته دې خپل او دا لږې ورځې یو څو ورځې ژوند دی اوس مزې وکړه آخر کې به توبه وباسې که نه اولې پلانې چې کوي دا غټه خبره ده پلانې کوي نه او پلانې کوي نه او لګیا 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 آخر دا چې تا په یو ګناه کې ور واچوي زه د انسانانو کې دا شیطانان مې او هغه بل خو مونږ وایو الله یاد کړي چې وتښتي ده سره څه کې دته پوره قرآن ختم کیم نه تښتي ده سره پروت یو پاکي دا خطرناک دی بله دا ده چې د هغه نه مونږ ډېر یریږو د هغه پیري نه د هغه نه مونږ یریږو خو دې انسان ته د خیرخوا په نظر ګورو نو ذکر ده په خبرو کې زر راځو چې نه نه ابلیس خبیث دا الله لعنت دی زر زموږ خولې له دا ټکي راشي خبر دی انسانانو کې چې کوم شیطان دی او ته نه پیژني دی کوم تاته وي دین له مزه نه زموږ زړه کې دا نقشه پرېوتې دی چې دا خو انسان دی زموږ په شان بیا خپل دی بیا ملګری دی او بیا مسلمان دی څو خبرې شوې نو دی به څنګه مالا د ګمراهۍ طرف ته ورواړې نو ځکه دلته هوښیار اوسه دا دشمن هم ډېر خطرناک دی دا دشمن هم ډېر خطرناک دی خب بعضو علماو د دې بل شان تفسیر کړی هغه مشهور نه دی مشهور د قضیه کوم چې موږ وکړو هغه وایي وایي الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسې اچي په سینو د خلکو کې شیطان وسوسې اچي په سینو د خلکو کې هغه خلک څوک دي هغه د پیریان او د انسانان دي هغه د پیریان او انسانان دي نو معنی دا شوه چې ابلیس هغه دیندارو پیریانو ته وسوسې ورچي پوه نه شوې ځکه چې دیندار خو په پیریانو کې دي مسلمانان دي نه هغوی ته هم دی وسوسې ورچوي دا شیطانان چې کوم بیدینه دي په پیریانو کې ښه دلته څوک دا سوال هم کولی شي چې الله رب د انسانانو دی الله مالک د انسانانو دی معبود د انسانانو دی نو دا انسانان صرف یاد کړي حالانکه الله خو رب د ټولو مخلوقات دی نو دلته ولې انسانان یاد کړي که چېرته موږ دې تفسیر ته وګورو که نه الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس چې وسوسه اچي د خلکو په سینو کې چې هغه په پیریانو کې دی په انسانانو کې دي نو د الناس مطلب دلته دی خلق څه مطلب دی خلق په خلکو کې ټول لاندې خلق څه ته وایي مخلوق ته پیری مخلوق ته دی پیری مخلوق ته او انسان چې دی هغه هم هغه څه دی هغه مخلوق ته په دې سره الحمدلله زموږ د قرآن کریم د تفسیر د دوره د سوار لسو پینزه سل ویختم هجری او د دوزره سلی ریشتم میلادی کال اختتام ته ورسیده او دا مختصر یو سو خبری وی د المعوذات پا بارکی او ما تا استوی که تفسیلی سو که وریده گواری ناغا د بوزی اگه درسونه واوری یو سو خبری او دا غینه بعد به دعا غواړو اولنی خبر هغه داده هغه دغه فلق سره موږ ذکر کړو ما سپخین هغه هغه د دې یو دی شلم او یو اشتم
اگر شلمو فلق یوش شلمو دا یوشتم دی خا یوسو خبری اولنی خبر اگر داد اولنی خبره طول اگر ملگرو تا چه اگر زمان سر پا دی دوره کی دو میشت شریکو اول پیغام اگوی تا دی اگوی تا پیغام داده چی دا اللہ احسانو گنی چا اللہ تا سولا طاقت در کو او دستا سو احسان پا اللہ بانی ندی ندستا سو احسان دے پا ما باندی ندا پا بل او پا بل بانی دی اللہ وی بل اللہ یمن علیکم ان هداکم لیل ایمان اللہ وی بلکہ ازباطن خوال اللہ کی جتا سولے دے ایمان توفیق تر کرے چرت زرتم دا عجو برانی شیخ ها چی زو تو بیاشتی قرآن تا دا خو اللہ پتا رحم و کرمو کچی پدی بدوم رو بندگانو کی تقور کرو ترالی که ناستی یو دا خبر یاد کئی چرت زرت دارا نویلی چی ما دیر لوی تو رو والی دا او اللہ قرآن کی پیغمبر تو منگا بلو زوی ولا تمنن تستکثر او پیغمبرا پل عمل دیر ونه گنی گوره ہوئی نو ما ویلیو کنه چی پیغمبر عمل دیر نیشی گنه لی ما اتا با دیخ پل عمل تا دست پا نظر گور یو دا چی دا ستا دیسه نیچی سینه پلا نشی ها یو خوشحالی دا اگا دا شکر پا طور دا قل بفضل الله و برحمته فبذالک فلیفرح دا اللہ بفضل و برحمت خوشحالی اگا خوشحالی دا اگر عجب نلے چی تا تزان غٹ کاری اگر خوشحالی دا چی اللہ پا ما احسانو کو زید دے لائق کرما دا خوشحالی شتی او دا مؤمن کی او دا دا مؤمن طریقہ دا او چیز دا قرآن پا ختم خوشحالا نشم زو پس خوشحالی دا او چیز دو میں اشتی دا اللہ کتاب تا پا ناست خوشحالا نشم زو پس خوشحالا شم چیز پا تراو پا تاجود پا روجو خوشحالا نشم دا دی پا کولو زو پس خوشحالی دا بیا دغه خوشحالی کې دا کوم چې ما ذکر کړ هغه کیسه دی یو فرق دی بلا کستا سودا مطلب چې دوه میاشتې کې مونږ قرآن وی او بس سینه کې پرې وته خبره ختمه شوه نو تاسو ډېر په کمزوري سوچ کې پراته یې د دې سره به تعلق ساتي د مرګ پورې قرآن الی سړي ذهن کې کینې ښه څومره چې وي څومره چې وي سړی ورسره عادت شي سړی چې د علماو ته وګوري که نه یو علماء ته سړی وګوري دوی دا درس کوي او دقی شان دیلی جی حدیث کرا گلی اللہ ویلی دلتا دای دلتا دای دا لاندی کسو تا دیسی حیرانی دا خبری دلی زین کی سنگل گور دا دو سر وقت شوی دی دا دوم را وری دلی دی وری دلی دی وری دلی چا اللہ پی دی پوہ کرے پا میاش دو کی سڑے پا قرآن نپوی گوری استاز دا مطبی چی بزا یو ویز ابن کثیر شما او بل چی دی قرطبی دی او تبری دی او بایا خواه مگو آوری دی پوختو کی قرآن بانی پوئی دا علماء دا اخیری ساوتو پوری ساوتو پوری اگوی منگلہ پورا نیو پوشی او دا حقیقت تے والا یعنی ما چی دیکھا لکم مطالعات کولا دا اللہ پا توفیق سر دا تفسیر دا پارا نیوی کتابو نیوی کتو زرط دا خپل رب پا نم قسم قرم دا روجی پا حال دا اگر پا کور کی چی دیر زینا ما تا دی سرالو چی ما زانت دووی چی تا دی زانتو گورا و دی سر تا دی گورا تاموی زبا قرآن پویگم قرآن بانی پو دادا زمان دی پا اللہ قسمی چی دیر زینا کی ما زانت دقی شاویلی چی تا زانتو گورا و دی سر تا دی گورا و دی کار تا دی گورا تا پا قرآن پویدی یو نی خبر پاکی ما خیل رالا نی مسئلہ پاکی رالا نو دادا مرگ پوری دا سلسل دا دا اللہ پا کلام پورا پوئی دے دیسی سنگ چی حق دے دا دا مرگ پوری بزمونگ دا دی دا کوشش رو آئے دا اسی نے چی سوک ڈڑا ہوا لگئی چی کسی لارا سا شوا آگ ختم شوا یا ما تا شہادہ ملاو شوا باس دا اس وقت کو لئے دا گتی جوڑ کو کی دے شہادہ ارس دا کو اسی دنیاوی رواج دے نور تا تا پتہ دے چی تا سمر پوئی دا اللہ پا کلام و سمر نی پوئی بلا زمان دیو بل سر دو میشتی ہوشوی پا دی که بلازم زغوس شویمیم حالانکہ دی کال لما یعنی ما تی سمر معلوم ہے ما زان دی کانٹرول کرده زکر غصه اکثر مالا دیر رازی
پدی چی ملگری مسئلہ نہیں آدی خو دی کال بلکل ما صدقہ نہیں ریکھ رہے دیر چیر ملگری تو غصہ شی آنا خو کزا غصہ شی آمی مغستہ سو دفائی دی پارا او کما تا سو منز کی تب اسنم کڑی نو دخپل علم جاتول دا پارا نا آغستہ سو دا پارا کما چا تا عدب خول دی نو دی دا پارا چی دے کی عداب راش کما چا تا دین خول دی دی دا پارا چی دے اللہ و دا اللہ رسول تا نیج دیش نما چا تا ویلی چی مال پیسی راکا نمی چا سر عقد کڑے دا خزمت چی روان کالا پوری و مال خزمت کی نمی دا چانا بلسا وقتلی نمی دا چانا بلسا کستاسو دا خیالو چی تاسو پینزه گنٹی با کیناستی استری شوی پینزه گنٹی با رزم کیناستاو تاسو با اسی ناسوی او ریدم زب ناسو ما با بیناو نو کس زمانگ منز کی دیسی دا غصی ماحول لاغلی زیو کس تا غصی شیم یا خبر میں تو سخت کری نو دا با دا اگر دا فائدی دا پارا شوی دی که زمانگ دا طول دا پارا اگر خیر تی بیا بلا خبر اگر دا یاد کئی چی دا سچی وستا سویلی دی دا دی مراجعہ الحمدللہ نن سبا خو ٹکنالوجی اللہ رب العزت دا سی ترقی ورکڑی انسان تا چی دا ہر سپا دی موبائلو کیا و پا دی میموری کارڈو کشتی دا درسون بیاورا کم وقت پوری ہمیشہ آورا کل تا موقع ملاوی کی درس آورا تو پا قرآن بانی بسی شی پوہ بشی او طول کم حاضرین چی را گلی دا طول تا آخری اگوی تا نصیحت آگا دادے چی روجا پا آخری سلگو دا پرون منگوی رالا و نندائی لار او دیکال لچی سمر زر لار زوتا حیرانی ما دیکال لچی سمر زر لار اگر کمو چی خرطمون و ران کڑیو طبیعتون گڑ وڑ کڑیو چی روجا رالا تفسیر را گئی او دا سنگ ما کستاسو خیالی ما برا تمنز منز کی پا مخوی یو سو رزی دی او دی سی دی او دگ دی او دا دی چلی دی ملگرو دا جذبه دی رشی زکی چی گران کارت ننزت اوستا داوی ما چی دگ یو سو رزی وی سوم روی پتای مونه لگی دا دا خوست منگو یو پتای مونه لگی پا اگر تیم منگ تا شیطان دا خبر داسی یو دگ کڑی و اخ یو میش بکیرو یو میش سو پرون منگ سورت النازعات ہوئی پا آخر اکی اللہ رب العزت سے ذکر کئی چی کل دا انسان قیامت لرائشی کا نا نو دے با دا گومان کئی چی یا خو ما دا مازیگر وقت پا دنیا کی تیر کڑے دے او یا دا ساخوا الا عشیتن او دحا دا ما یو تفسیر کتو یو علیم پا کی دا فائدہ ذکر کڑے وما تا سبنو ذکر کڑے وگا نا اغا دا وی کتا دا معلوم اول غواری چی دوی سن دا محسوسی چی منگا ورز نیم ایسا تیر کڑے یا سیسا نو ایتا سو چوکا دا تیر شوی جون ستا سوم رو واللہ چی سرے سو چوکی گا نا نو تیر شوی جون زمانگا منگ تخکاری دیسی چی یا خو ورز و یا نیم ورز و سر بی پوشیوی نی نو منگ با پا دیمیا سا پوشیویو خو دام دا شیطان یا وسوسه دا چی سلی تا دا کار سکی داو تا گران کی چی دیتی زان لری کی نو روجا اگر زمانگ نروانه دا او ارمان چی منگ تا پتوه چی چاپا کی گتری دا چی منگو لمبارکی ورکڑه چی سوک دا جهنم نازاد شوه دا چی منگو لمبارکی ورکڑه چی مبارک شپلانی اتا دا جهنم نازاد شوه او آغم پا کی منگ تا پتنیشتی خیر پا کی دا دے گورا دے نخ کار کی دو کی چی آغم پا کی پتتی اگر چی بیلے لی دا او حدیث کی رازی چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم آمین آمین ہوئے نو صحابہ کرام تب اوسکو نو یو وجہ دا ذکر کرا چی جبریل علیہ السلام ہوئے چی پچا باندی رمضان میں اشرالا او اللہ رب العزت بانی زان و نبخو او دا میں اشدق زان لارا نو دے دی تباشی حلاک تیشی دے دا پار دی تبایی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے آمین آمین آمینی پیوئے لے بس بازار ختم شو بازار لگ وقت پکی تھی آخر ایک چیگوی کنا سامانون چی خرسی بازار کی لگ ٹیم پا تیلے لگ ٹیم وی کسوک سالے راشو سو مال جوڑ شی بیا پا آخر ایک چی تور شی نو اکثر دی دکان سر دا اگر سپایانو والا گریزی یا دا پیشوگان دا گزی کی تاوی گرہ تاوی کچا سا گزار کڑی خوری خونور بازار ابن شی دا بازارو ختمی دو والا چی دا بازار دا نیکیانو دیکھیں میں وہ مزدوری روانا ہوا منگم گورے مزدوری کہو
من دا الله غلامان يو كان دا الله بندگان يو الله سر مزدوران يو دا الله دا پار لگيا يو نما پرون دي ملگرو تووي ما يكال دي سوشي چه مالك سن سن مزدوري مخي وركي دا وقت نمخي نسره و تده خوش آله جا لگه دي رخوا بگه مخي راك رب العالمين من سر لوزونه کرده جتا سوداو كي زبدا در كبتا سوداو كي زبدا خود دا دي سن مزدوري ندا گوره تا خوما او ته په دیو چې موږ د الله غلامان او بندگان یو دیګه ټوله فائدې زمونږه ده الله ته څه فائدې نشته خو بیا هم د الله سره یو بیه ده کنه لکه ګوره الله سره بیه شوی ده په جنت خو دا مطلب خو نه چې الله ته پکې فائدې ده خو بیه خو ده کنه ها الله رب العزت موږ سره لوزونه کړي آخرت کې به دا درکوم آخرت کې به دا درکوم آخرت کې به دا درکوم که تاسو روجي ونی هغه روجي کې موږ له څه نه څه مزدوری دی روزه ماتی کرا کئی تیجی روزه ماتی تکینی سور خوش آلی داد اللہ رب العزت ترپنا سن سور کرا تالی در کرا لصبر کوا خیرت کی خوبی دیر سے انتظار کرا دوشان دا تفسیر چی منگو اسوی گورا من کوئی اللہ نا اجر گوارو خود دی خوش آلی تیو گورا او سوچ کوا چی دا خیرت خوش آلیانی بسنگی پرون جی تراو ختم شو ملگری خوش آلو کتو برا وز دا ختم یعنی اختر سته وی اختر سته خوب خوب والله کرا کرے چی خوب بلکه را روان لگو دا کل دا ختم شو کنه بیا با در روان کال قصه شروع شو خواه سنگ دور بای او کم زی که بای نو چی سڑه و تا دوم را انتظارونو که باید آئی ختم راش سو چو که چی دا خود دیز خوشحالی دا لامنگ تا دا پتا نیش دی اللہ دی زمانگ نا قبول کی خو لامنگ تا پتا نیش دی چی قبول شوی دیو کنه نو چی سڑه اللہ لور شو دا قبول کرے شوی واغا بسن خوشحالی نروجه تقریبا لاړه بازار ختم شو چاچی ګټلې ده سمه ګټلې ده او چاچی بیللې ده سمه بیللې ده ولې وته زه سمه وایم چې د جنت دروازې کولاوي د جهنم بندي وي او د بیا بیللې ده هر شپه خلک د ور نه ازادي دو د بګینه د آزاد شي اعلان کېدو چې اے د خیر غوښتون کې رضا اے د شر غوښتون کې نور بند شه ختم کا تا کار دی پریده دی بیام نده کامیاب شوی دا لوی تاوان نده سم تاوان دی موقع نو سو کجا را موقع خلارا موقع لگه دیر لشتی الحمدلله ما خام پوری یا سبا ما خام پوری او مهربان رب دی دروازی دا غد در اکولاو دی نن و توا پشا و جال و تا پریاد و تو که او یو نوی جوان شروع که زه د دعا نه مخکې خصوصي شکریا ادا کوم ستاسو ټولو ستاسو ټولو یعنې کوم چې ما سره ناستو دوه میاشتې هغوی شکریا ادا کوم چې هغوی رالو دلته کېناستو ځکه چې د دین دا زده کوونکي موږ ته د الله دپاره ډېر ګران دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وصیت کړی او هغه وصیت وایي دا د دین زده کوونکي چې درپسې راځي نو د دوی به ډېر خیال کوئ تاسو موږ ته ډېر ګران یې ډېر ګران یې ماته زما دې په الله قسم وي چې څنګه چې زه په خپلو بچو باندې مین یم کنه او د هغوی لپاره خیر غواړم دقې شان زه د هر هغه مسلمان لپاره خیر غواړم چې هغه ما سره داسې دین زده کوي بلکې د هغې نه زیات ورسره محبت کو که هغه سپینګیری دی که هغه کشر دی که هغه همزولی دی هغه ټولو ته ما د خیرخواهي په نظر کتلي دي نو ستاسو زه شکریا ادا کوم او قدرمن خلک یي په الله ګران شي دنیا کې خلک لګیا دي لکه امام بخاری او پیر دی خپل شاگرد فیربری صاحب ته هغه حدیثونه وي نو په منځ کې محسوسه کړه چې دا دې دسې لږ تنګ شو وخت ډېر واوړېد نو په منځ کې ورته یو خبره ته وکړم هغه وایي څه وایي بهر خلک لګیا دي څوک سره زر راټولوي څوک سپین زر راټولوي ما او ته د رسول الله سلم سره ناست یو او د صحابه کرامو سره ناست یو دې سره د هغه جذبه راوچته شو خلکو څه نه دي کړي تا سنا سوید الله کتاب تا ما تا پتا دا دا چا پا ملا درو ماری دیری دی ما پا که باز ملی گری دیری ملا بای تاوال را تاوال چا خپا گزاول طول اولا چا شوندی و چی شیوی پچا س پچا س چی ما تخکاری دا ستاو سر خیلی چی زمان رب ندا پتا و نی چی رب تاوی نی چی ستا پا ملا درل پا خپوری درل شوندی دی و چی تا دا کتاب تا ناسی سمر اجر بدل در کئی نو تاسو ډېر قیمتي خلک یئ الله رب العزت دې
نور هم تاسو له دین د خدمت او د دین د دي ذکر توفیق درک خصوصا اغه ملګری بیا په دې خصوصا چې هغه دې دوره کې زمون سره خدمت کړی دی دوري تاګه هر قسم دی کاګه مالی دی کاګه بدنی دی کاګه د کیمرې لګول دی کاګه کتاب یې خوده او چته ویل دی کاګه د جمعات خدمت هر قسمه خدمت چې چام کړی دی رب العالمین دی د غوینه په دې مبارک ټیم کې راضی شي الله دې دا غوی چې سحاجتونه دی الله دې پوره کړي دا خاص دې دغه ملګرو لپاره دعا چې کوم ملګرو د دې عظیم سفر په دوران کې خدمتونه کړي دي الله دې ول اجر ورکړي او شکریا دا لازم دې په موږ باندې چې ادا کړو د دې ملک ځکه چې د الله له توفیق نه بعد چې دا ماحول موږ ته جوړ شوی دی دا ښایسته د امن او امان ماحول او دا بارو ګوره باران ورېږي او دا ښایسته موسم او دا ښکلي ایسیان او دا غټ ښکلي جوماتونه او امن او امان دا د دې ملک احسان دی په موږ باندې که نه دی نو الله دې د دې ملک د امن او برقرار ساتي دا ملک دې الله چېرته هم نه خرابوي او الله دې دا ملک طاقت دې ول الله ورکړي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړي اوس به دعا کوو انشاءالله خدایه دې کوي دعا په اخلاص سره دویمه یقینی چې الله یې قبلی یقین به دي تجربې به نه کوي الله حدیث کې راځي چې الله دعا نه قبلی د غافل زړه من قلب لاهن غافل حدیث کې داسې راځي توجه به د الله طرف ته ساتي پوره او په دې سوچ سره چې الله زما دا غوښتنه دا اوس قبلی هدي وخت وګوري قیمتي وخت دی روژه ماتي ته نږدې او حدیث کې راځي چې روژه ماتي ته نږدې دغه ټیم کې الله دعاګانې قبلی جی بارک الله فيك الله يقدر من الله يقدر بارك الله فيك الله آمين الله يجزاك الٹے گناہوں نہ اکڑو اللہ کا جرم اللہ کا جرم کا گورا دس سمر کوری خبر زمون دے مشر اکڑا دیر وقت نمونگ سے درسونو کی چی دا وقت اسیم تیری دو اگویم تیر کو منگم تیر کو خدا کم خوشحالی چی پا منگ دا دا پا خوشتی نیشتی دا خوشحالی دا لوی نعمت نو دعا کی دا خبر یاد کئی چی پا اخلاص سرا او پا توجہ سرا او چی دام یقینی چی اللہ زمان دا دعا دا قبلی اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک لک الحمد حتی ترضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت لك الحمد كله ولك الشكر كله لك الحمد حمدا كثيرا كما تعطي كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك
إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. الله رب العزت زمان دا مجلس بركتكي، الله دي دا مجلس بركتكي، الله دي بمقباني بركتنا روري، الله دي بمقباني بركتنا روري، الله دي رحمتنا نازلكي بمقباني، الله دي رحمتنا نازلكي بمقباني. الله رب العزت دا دورا دا قرآن دا ويل أو ديت دا ناس تا زمونا قبولكي. الله رب العزت زمونا قبولكي. كم ملغري چي دلتو يا بحر أو ري دلدا يايلي دلدا، الله رب العزت زمونا طولنا دا عمل قبول كي. أو سكا مي كوتا هيبا كي زمونا شوي، الله دي ماف كي، الله دي منتا هر كمي كوتا هي ماف كي. أو كزمانا پا دي بيان كي سكا مي كوتا هي شوي، نو الله دي ما تداغي ما فيو كي. الله رب العزت من لبيا بيا توفيق و طاقت را كي پا دي سي مجلسونو كي، پا دي سي دورو كي دا ناس تي. الله رب العزت دا زمونا د قرآن آخرنی دوره نگرزی، الله رب العزت دا زمونږ د دین آخرنی مجلس نگرزی، الله رب العزت دا زمونږ آخرنی رمضان نگرزی، الله رب العزت زمونږ د اعمال قبول کی، الله رب العزت قرآن زمونږ د پاره سفارش کون کې وگرزی، الله دی قرآن زمونږ د پاره سفارش کون کې وگرزی، الله دی قرآن زمنګ د پاره دلیل وګرځي، او الله دې په موږ باندې دلیل نه ګرځي. الله رب العزت د قران د لاسه موږ له عزتونه راکي، الله دې د قران د لاسه موږ له عزتونه راکي، الله دې موږ د قران د لاسه اوچت کی، او الله رب العزت موږ له په قران باندې د عمل کولو توفیق راکي، الله دې موږ له طاقت راکي چې قران مطابق ژوند تیر کو، الله رب العزت موږ له د ویلو د اورېدو د ترجمې د تفسیر او د عمل توفيق دي. الله رب العزت من لراكي، الله رب العزت دا روجي زمنا قبولي كي، الله رب العزت دا روجي زمنا قبولي كي، الله رب العزت دا روجي زمنا قبولي كي، الله دي زمنا دا تراوي قبولي كي، زمنا دا قيام دي الله قبول كي، الله دي زمنا دا عبادات طول قبول كي، الله رب العزت دا عبادات خالص تخبل زان دا پاره وگرزي، الله رب العزت دا عبادات خالص تخبل زان دا پاره وگرزي، الله رب العزت پدي كي برخ دا بل چا دا پاره نگرزي. الله رب العزت زمنگا دلت دارا جمع كيد قبول كي، او الله دي ددي دلا سمنگا وبخي، الله دي منگا وبخي، الله دي منگا وبخي. يا الله زمن گناونه وبخا، يا الله زمن گناونه وبخا، يا الله اقرار كو ديرنا فرماني مستا كړي دا، يا الله ديرنا فرماني مستا كړي دا، يا الله دير كوتا هم ستا په دين کې کړي دا، يا الله مونږ ته کوتا هي معاف کا، يا الله نن ته پریاد کو لا سونه د تمنګ نیولی دی، یا الله مونږ ته زمونږه کمې معاف کا، یا الله مونږ ته زمونږه کمې معاف کا، یا الله زمونږ د ګناونه وبخا، یا الله زمونږ د ګناونه وبخا، او یا الله کته مونږ ونه بخلو یا الله مونږ به تبا شو، یا الله کته ونه بخلو زمونږ دنیا او آخرت به تبا شي، یا الله زمونږ د ګناونه وبخا، یا الله زمونږ د ګناونه وبخا، یا الله ستا شفقت او ستا مهرباني زمونږ د ګناونو نه پراخه ده. یا الله په موږ باندې خپل رحم وکا، یا الله په موږ باندې خپل رحم وکا، یا الله ستا د نبی نه راته دا خبره را رسیدلې ده چې ته هر شپه خلق په رمضان کې د اور نه آزادې، یا الله موږ په کوم د اور نه آزاد کا، یا الله موږ په کوم د اور نه آزاد کا، یا الله د رمضان په آخره کې موږ د اور نه آزاد کا، یا الله موږ د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ مور او پلار د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ مور او پلار د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ بیبیانې د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ بیبیانې د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ بچی د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ بچی د اور نه آزاد کا، یا الله زمونږ استادان زمونږ مشران کشران ټول د اور نه آزاد کا، یا الله ټول مسلمانان د اور نه آزاد کا، یا الله مونږ د اور نه لری ساته، یا الله مونږ پنانی سو پتا پوری د اور نه، یا الله مونږ زمونږ په دې بدن کې طاقت نشتی، یا الله زمونږ دا بدن په دغه اور نشي زوره ورکې دی، یا الله مونږ د دغه اور نه وساته، یا الله مونږ د آخرت د سختونه وساته، یا الله مونږ د آخرت د سختونه وساته، یا الله مونږ د قبر د سختونه وساته، یا الله مونږ د حشر د سختونه وساته، یا الله مونږ د برزخ د سختونه وساته،
يا الله مونږ ته ژوند د ایمان سره نصیب کا، یا الله مونږ ته ژوند د ایمان سره نصیب کا، یا الله مونږ ته مرګ د ایمان سره نصیب کا، یا الله زمونږ آخره خاتمه په ایمان کا، یا الله زمونږ آخره خاتمه په ایمان کا، یا الله زمونږ آخره خاتمه په ایمان کا، یا الله مونږ له مرګ په داسې حال کې راولې چې ته رانه راځي، یا الله مونږ له مرګ په داسې حال کې راولې چې ته رانه راځي، یا الله مونږ له مرګ په داسې حال کې راولې چې مونږ په دین باندې مضبوط یو، یا الله د دنیا نه زمونږ آخره خبر لا اله الا الله وگرزوا، یا الله زمون اخر خاتمه په توحید باندې کا، یا الله زمون اخر خاتمه د رسول صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې کا، او یا الله چې کله د دنیا ول موږ ته په قبر کې کی دي په موږ باندې خپل فاش رحمو کا، یا الله په کوم چې موږ یوازې ته پری دي په غوړ سپون باندې خپل خاص رحمو کا، یا الله بکم ورچی مونږ ته ته واجې کی دی په مونږ باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله زمونږ حساب کتاب آسان کا، یا الله زمونږ حساب کتاب آسان کا، یا الله زمونږ عمل نامی مونږ له بخیل اسرا کا، یا الله زمونږ عمل نامی مونږ له بخیل اسرا کا، یا الله مونږ له د حوض کوثر وبرک، یا الله مونږ له د حوض کوثر وبرک، یا الله مونږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش نصیب کا، یا الله په آخرت کې زمونږ مخونه سپین کا، یا الله په آخرت کې زمونږ مخونه سپین کا، یا الله په آخرت کې مونږ ته عزتونه نصیب کا، یا الله مونږ د دنیا او د آخرت د ذلت او د شرم نه وساته، یا الله مونږ د دنیا او د آخرت د ذلت او د شرم نه وساته، یا الله څوک چې بیماران دی هغوی له روغ صحت ورکا، یا الله بیمارانو له روغ صحت ورکا، یا الله بیمارانو له روغ صحت ورکا، یا الله بیمارانو له روغ صحت ورکا، یا الله د دې بیماری او د تکلیف د لاسه د هغوی نه ګناهونه ورېژوه، یا الله نور هغوی ته روغ صحت او کامل صحت ولا یا الله ورکا، یا الله د چا چې څه قسمه حاجت دی هغه ولا پوره کا، یا الله چا چې مونږ ته وینا کړې ده او چا نه ده کړې، یا الله ټولو له حاجتونه پوره کا، یا الله زمونږ د حاجتونه مونږ له راک، یا الله که د چا د دنیا حاجت دی او که د چا د آخرت دی یا الله پوره کا، یا الله کم رونه چې په قرضو کې ډوب دي یا الله ته ولا قرضې ختمې کا، یا الله قرضې ولا ختمې کا، یا الله قرضې ولا ختمې کا، یا الله دې مسافرو له خصوصا او عموما ټولو له یا الله پراخه حلال روزي ورکا، یا الله ټولو مسلمانانو ته پراخه حلال روزي ورکا، یا الله ټولو ته پراخه حلال روزي ورکا، یا الله د دې مسافرو چې کمی مسلې دي دوی ته څه مشکلات دي یا الله ټول وته آسان کا، یا الله ټول وته آسان کا، یا الله ټول وته آسان کا، یا الله زمونږ په بیبیانو باندې زمونږ په خویندو میندو باندې پرده راواچوه، یا الله په هغوی باندې پرده راواچوه، یا الله په هغوی باندې پرده راواچوه، یا الله هغوی له طاقت ورکه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په نقش قدم روان شي، یا الله هغوی د بې حیایۍ او د فحاشۍ نه وساته، یا الله هغوی له د هغه کار توفیق ورکه چې په هغې کې د هغوی حیا او عزت وي، یا الله په هغوی باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله زمونږ د بچو حفاظت وکا، یا الله زمونږ د بچو حفاظت وکا، یا الله زمونږ بچو ته نیغه لار وښایه، یا الله زمونږ بچو ته نیغه لار وښایه، یا الله زمونږ بچو ته نیغه لار وښایه، یا الله زمونږ بچی د نشو تماشو د قسمه قسم ګناهونو نه یا الله وساته، یا الله زمونږ بچی د دې جافو نه وساته، یا الله زمونږ ځوانان د دې نشو تماشو نه وساته، یا الله زمونږ ځوانان د ډمتوب نه د فحاشۍ نه وساته، یا الله زمونږ د علماو حفاظت وکا، یا الله زمونږ د علماو حفاظت وکا، یا الله زمونږ د جوماتونو حفاظت وکا، یا الله زمونږ د دینی مراکز و حفاظت وکا، یا الله زمونږ د ملکونو حفاظت وکا، یا الله د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکا، یا الله د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکا، یا الله پاکستان باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله په پاکستان باندې خپل خاص رحم وکا، الته چې کومه بدامنی ده یا الله ختمه کا، الته چې کومه بدامنی ده یا الله ختمه کا، الته چې کومه غریبی ده یا الله ختمه کا، یا الله د قشان په افغانستان باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله په افغانستان باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله الته چې کومه بدامنی ده هغه ختمه کا، یا الله الته چې کومه غریبی او فقر ده یا الله ختمه کا، یا الله
په سعودي عرب باندې خپل خاص رحم وکړه. په دې ملک کې چې کوم امن او امان دی، یا الله برقرار ساته. یا الله څوک چې هم د مسلمانانو د ملکونو دپاره بده اراده لري، یا د مسلمانانو ملکونه خرابول غواړي، یا زمونږ بچي ګډوډ کول غواړي، یا زمونږ زنانه بې پرده کول غواړي، یا زمونږ جوماتونه ورانول غواړي، یا زمونږ امن خرابول غواړي، یا زمونږ منگ ننی غلار ورکول غواڑی، نو یا اللہ تباہ و بربادی کا، یا اللہ تباہ و بربادی کا، یا اللہ تباہ و بربادی کا، او یا اللہ دا عبرت نخے وگرزوا، یا اللہ دا عبرت نخے وگرزوا، یا اللہ کمزی کی چی کمزوری مسلمانان دی، یا اللہ تپی رحمو کا، یا اللہ کمزی کی چی کمزوری مسلمانان دی تپی رحمو کا، یا اللہ کمزی کی چی کمزوری مسلمانان دی تپی رحمو کا، خصوصا یا اللہ فلسطین والو بانی خپل خاص رحمو کا، یا اللہ باغوی بانی خپل خاص رحمو کا، یا اللہ دا غوی وگی لخوراک ورکا، دا غوی لگر لجامو ورکا، یا اللہ دا غوی مڑی شہیدان وگرزوا، دا غوی زخمیان ور یا اللہ روغ صحت ورکا، یا اللہ دا غوی نیر ختم کا، یا اللہ دا غوی نیر ختم کا، یا اللہ پا دی مبارک ورزو کی پا غوی بانی خپل خاص رحمو کا، او یا اللہ دا دنیا پا کم گوٹ کی چی کمزوری مسلمانان دی، یا اللہ تب خپل خاص رحمو کا، یا اللہ تب خپل خاص رحمو کا، یا اللہ دا قرآن زمانگ دا پار سفارش کون کے وگر زوا، یا اللہ زمانگ نچی دا قرآن سبر خیر شوی دا منگ تیرا یاد کا، کما چی را تند معلوم یا اللہ غرات او خایا، یا اللہ کما چی را تند معلوم غرات او خایا، او منگ لپی دا عمل کولو توفیق را کا، یا اللہ دا ستا دا بندگان دا را جمع شوی ستا دا پار دی، یا اللہ منگ تا گوا کو پا دیبانی چی منگ ستا درازی کولو دا پار را جمع شیو، یا اللہ ستا درازی کولو دا پار را جمع شیو، یا اللہ تا تم لسونو چد کردی دی، یا اللہ تا تا پریاد کو تا تا جارو تا تا خپل عجزی رخ کار کو، یا اللہ دا دی مبارک ورزی پا دی آخرنی برخه که، یا اللہ منگ دا وور نازاد کا، یا اللہ منگ دا وور نازاد کا، یا اللہ دا روجه دیسی ختم کچی تا منگ دا وور نازاد کریو، یا اللہ دا روجه دیسی ختم کچی منگ گتلی، یا اللہ دا روجه دیسی ختم کچی منگ گتلی، یا اللہ دا روجه دیسی ختم کچی تز منگ نرازی شوی، یا اللہ دا روجه دیسی ختم کچی تز منگ نرازی شوی، یا اللہ منگ پا کتاوانیان مگر زوا، یا اللہ منگ پا کتاوانیان مگر زوا، یا اللہ کم تجارت چی منگ دے دین کڑے دے، یا اللہ غرانا ٹول قبول کا، یا اللہ غرانا ٹول قبول کا، یا اللہ غرانا ٹول قبول کا، یا اللہ پا منگ بان اخپل خاص رحمو کا، یا اللہ پا منگ بان اخپل خاص رحمو کا، او خصوصا زمان پا مور و پلار باندی رحمو کا، یا اللہ زمان پا مور و پلار باندی رحمو کا، یا اللہ زمان پا مور و پلار باندی رحمو کا، یا اللہ غیوب خا، یا اللہ غیوب خا، یا اللہ قبرون اید جنت باقی چی وگرزو کم چی مرد، یا اللہ یا اللہ قبرون اید جنت باقی چی وگرزو، یا اللہ دا قبرون اید جنت باقی چی وگرزو، یا اللہ دا آخرت اگر خیست نعمتون ولا ورکا، یا اللہ دا آخرت اگر خیست نعمتون ولا ورکا، یا اللہ دا غوی نرازی شا، یا اللہ دا غوی نرازی شا، او زمانگ نچی کم کمیش ویدی دا غوی پا حق، یا اللہ منگ تے ماف کا، یا اللہ منگ تے ماف کا، یا اللہ منگ تے ماف کا، او یا اللہ منگ وسر جرد کی یوزے کا، یا اللہ منگ وسر جرد کی یوزے کا، یا اللہ منگو سر جنت کی ہو دے گا، یا اللہ خصوصا زمان پا مور و پلار بان اقبل رحمو کا، چی ما تیدا دین خوالے دے، یا اللہ تبا غوی بان اقبل رحمو کا، یا اللہ دا چا مور پلار چی جوان دیدی پا غوی بان اقبل خاص رحمو کا، یا اللہ غوی لروغ صحت ورکا، یا اللہ غوی لروغ صحت ورکا، یا اللہ غوی لروغ صحت ورکا، یا اللہ غوی لبرکتی جوان ورکا، او یا اللہ دا غوی اخیر خاتم پا ایمان کی، یا اللہ دا غوی اخیر خاتم پا ایمان کی، یا اللہ چاچی منگ چاچی منگ تا دوا وصیت کرده، یا اللہ پا غا طولو بان اقبل خاص رحمو کی، یا اللہ پاک طولو بان اخفل خاص رحمو کی، او دا دی طولو ناس تو اوری دنکو لدنکو حاجتون، یا اللہ پورکا، یا اللہ دیر حاجتون دی، دیر حاجتون دی، یا اللہ دیر حاجتون دی،
تاته معلوم دي سموي ډیرم ندی ویلی یا الله زمونږ د ټول حاجتونه پوره کا یا الله زمونږ د ټول حاجتونه پوره کا یا الله مونږ د خپل در نه مشړه یا الله مونږ د خپل در نه مشړه او یا الله کته مونږ و شړینو سوق په مونږ لزیرا کی او یا الله کته مونږ و شړینو سوق په زیرا کی یا الله مونږ د خپل در نه مشړه یا الله زمونږ د لاسونه خالی مرا واپس کو یا الله زمونږ د لاسونه خالی مرا واپس کو په ډیر امیدونو راغلی یا الله په ډیر ارمانونو سره راغلی يا الله يا الله بمن بني خبل خاز رحمك زمن دا دعا غاني يا الله قبوليك زمن دا دعا غاني قبوليك يا الله مسلمانان يو بل سر يو زي ساتا يا الله دا مسلمانان و پزرونو كي دا يو بل سر مين محبت پیدا کا يا الله دا مسلمانانو دا يو بل پزرونو كي دا غوی پزرونو كي يو بل سر كم بغز دا غت ختم کا يا الله دا بغز ختم کا يا الله دا مين و دا محبت فضا پیدا کا دا مؤمنانو پا منز كي يا الله زمان دا دعاگان قبولي کا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين او يا الله دا كم ملگرو چی بچی نکی يا الله نیکمل بچی ولا ورکا يا الله كم ملگرو چی بچی نکی بچی ولا نیکمل ورکا يا الله دیر ملگرو ما تا وصیت کړو د بچو د پاره یا الله نیکمل بچی ولا ورکا یا الله نیکمل بچی ولا ورکا او یا الله د چاچی ودونه نشتی یا الله ودونه ولا ورکا او یا الله د چاچی وادشتینو د حیا او د عزت جون ولا ورکا یا الله مون طول ته د حیا او د عزت جون په دنیا او په آخرت کې نصیب کا هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.